الله وبرکاته. ټولو مشرانو کشرانو همزولو ته د زړه له کومې دروند هرکلی ستړي مه شئ وایم. شعرونه به وایي چې ارشاد داسې نه چې بې ننګۍ نه پاتې کېږي، ځنې کار د بېوسۍ نه پاتې کېږي. داسې نه چې بې ننګۍ نه پاتې کېږي، ځنې کار د بېوسۍ نه پاتې کېږي. بدمنۍ کې زمونږ غټ نقصان وي، دا د پښتنه د ترقۍ نه پاتې کېږي. بدمنۍ کې زمونږ غټ نقصان وي، دا د پښتنه د ترقۍ نه پاتې کېږي. غزل به وایم چې د ځان پکې درانه وی، د نورو خلکو سپکه د ځکه، او د ځینو خلکو د حجرو نه راځي کرکه د ځکه. د ځان پکې درانه وی، د نورو خلکو سپکه د ځکه، د ځینو خلکو د حجرو نه راځي کرکه د ځکه. او ما ویل چې ته ملک صاحب د جرګې نه ولې پټ شوې، ما ویل چې ته ملک صاحب د جرګې نه ولې پټ شوې، ښه دا ته هم حصهدار یې په ډالرو کې ملکه د ځکه. مننه. او سهر یې مور ویل چې زه د بیا کرکټ ته لاړو، سهر یې مور ویل چې زه د بیا کرکټ ته لاړو، په خوب کې ویل چې هله چکه شپله چکه. مننه. او په مونږ باندې تورژبې خلک سله زورور دي، په مونږ باندې تورژبې خلک سله زورور دي. مونږ نه ځو په یو بل پسې، یو بل نه ساتو کرکه د ځکه. مننه. او د دوو کسانو جنګ و، د یوه ورته ویل چې د دوو کسانو جنګ و، د یوه ورته ویل چې زما ښځه ښایسته ده او د ستا والا پیشکه د ځکه. مننه. ریشم ملنګیار لرې په سفر درنه روان یم، ریشم ملنګیار لرې په سفر درنه روان یم، چې وامې غسته غاړه درنه کلکه د ځکه. مننه.